شرم پس کیسری نامو تو بخشم که یوم مهربان ده نن د ملي اکل ملي شهید ارمان شهید د دویم ترین په مناسبت په کلاسپلا ښار کې را جوړه شوې دا تعزیتي جلسه په دې کې راغلي مېلمانه او په خاصه توګه راغلي په دې جلسه کې ګډونوالي د زموږ خوندې او په تالار کې نه ځوانان مشران ستاسو ټولو په اجازه موږ نن په دې ورځ راټول شوي یو چې د ارمان شهید شخصیت وپېژنو چې ارمان څوک و ولې یې شهید کړی چا شهید کړی ارمان د کوم پاچا یا د وزیر زوی وایي چې دلته د خلکو ځینې خاطره وایي چې شهید یې کوي د ارمان زه په حیثیت د ارمان شهید خور یا د هغه د سنګر د هغه د لارې ملګرې چې موږ سهار ماښام لوږې ستړې خوارۍ او سوکالۍ مو پر یو ځای تېرې کړې که څه هم دا وخت ډېر لنډ و خو ډېر خوږ و په غټ قسمه یو استاد و هغه به وویل ما ته به هر وخت ویل چې ارمان هیره ده زه چې د ارمان د شهادت بعد د ولسي پاسون ته ګورم نو ماته دا استاد هغه خبر را یادېږي چې واقعي هم ارمان هیره ده ارمان لونی ډېر اړخونه لري ډېر اړخونه لري او په کار دي چې دا وسپړل شي په کار دي چې دا وروسته وښکاره کړل شي ارمان زوی و په یو داسې غلام کام کې پیدا شوی غلام زوی و په خواره معاشره کې پیدا شوی خوار زوی و په تړل شوي وطن کې پیدا شوی یو تړلی زوی و له هر رنګ وسایلو سره لرې ساتل شوي د یو داسې بې برخې د داسې بې برخې کام زوی و ارمان د زوی په حق صفت پوره و زه دا په دې تسلسل کې وایم چې مرګور ډېر دلته مشرانو ډېر مجلس وکړی او هغو د ارمان و ډېر شوخ اړخونو ته اشاره وکړه خو ارمان چې کله په شاو په پات کوه سوی دی هغه د یو مور و پلار د زوی په حیث چې دلته زموږ په معاشره کې بیا په دېخواره بېوزله په غلام معاشره کې په غلام وطن کې یو زوی چې مور زېږوي نو له هغه نه پخسر دا وي چې زموږ دا لوږې تندې د دې زوی په شا به خدای ختم وي زوی چې راځي نو سهار ماښام د مور او د پلار د دوه ماښامه د ډوډۍ پیدا کولو دپاره هغه هڅې کوي ارمان چې په ځان څو شو مزدوري ته لاس پورې کړه ارمان روزانه کړې ده ارمان په پولو کې کار کړې دی ارمان په کریټو باندې چاکی پارکینګ کړې دی ارمان په کله چې په سکول ته تلې د بریک په وخت کې لاس بغه چې به ورته ولې نو په هغه وخت کې به هلته په خپل لا دغه سره ورځي خرڅې کړې دي ارمان نو شي توپ کړې دي ارمان هوټل چلولې دي ارمان هر هغه مزدوري کړې ده چې دا د زموږ په پښتانه وطن کې په دې غلام وطن کې یا هر فارقه شوان کوي هغه په دې چې ماشام ځان ته ډوډۍ یوسي کورلا ارمان د دې خاورې بچای وو د دې خاورې زوی وو او دا د دې خاورې د زوی هم هغه ټول صفتونه پوره کړي دي ارمان چې کله په ځان پوه شوی دی او کله یې د هغې د دادرین بابا تر څنګ ځان د دې خاورې زوی هم ګڼلی دی نو له هغه وخته یې د دې خاورې ته هم کار شروع کړی دی ارمان که څه هم مزدوري کول د ډوډۍ ګټو د پاره خو د کار د پاره یې مزدوري کول د دې خاورې د پالنو د پاره یې هم مزدوري کول ارمان شاګرد ارمان چې کله سبق شروع کړی یا د دې د پاکستان کې د نړۍ چې کوم چې موږ مکتبونه دی په دې کې سبق شروع کړی نو ارمان
да ја ушагир, ама мага кој си фото на кој бери мага. Касам Арман нема образ. Сколько гледи, а у нема образ им издури кавала, худа, кала хам да скуле устрадан, поди да ли, да хкари че аста, поди зај ки кам рага ле ја бриги. Ага, хпал шагир дием прав сара расавала, ау, хпал сапак, خپل سبق د خپل مرامه پورې رسېدلو دپاره هغه په بېره لی کې خپله مبارزه هم ژوندار ساتلې وه. ارمان ورور و او په کار دی، چونکې موږ د اتل مثالونه هم لرو، د مزدور مثالونه هم لرو، د یو ښه زوی مثال هم لرو، د یو ښه سیاستوال مثال هم لرو. خدا په زه له دې سټېجه دا وایم چې په کار دی د یو ورور صفت له دې ځایه موږ واخلو. ارمان ورور و، هغه د کور مصر و، دا کور یې په یو ښه بیلنس طریقه په ډېره برابره طریقه دا کور راوچلو. ارمان زموږ تر ټولو مشر و. ارمان په کور کې دا امتیازي سلوک چې وایي دا یې بیخي ختم کوي. زموږ په کور کې د دې فرق نشته چې دا خور ده او که ورور دی. دا د ارمان برکت و. ارمان به هر وخت موږ کښېنولي وو، موږ به په کور کې مجلسونه کول، په دې به مو خبرې کولې، پر حالاتو به مو مجلسونه کول. ارمان به دا خبره کول چې ستا وطن فرض دی، خو ماته بې ماشه راپېژندل چې ماشه په ماشري کې به تک ته څرنګه کوي، د پښتانه روایاتو مطابق به ته تک څرنګه یې. یو خو دا خبره ده چې تر ډېره مخه زما نه دي خیال چې په پښتانه کښې وخت په راته بل شوي دی چې ښځه به د باندې نه راوځي. دا د زموږ خبره نه ده، دا موږ پردۍ راولي ده. هغه موږ ته د ژوند کولو او په داسې معاشره کې له نر سره د برابر ژوند کولو حق راکوه. خان زمان دا خبره وکړه چې موږ خپل حقونه نه ورکوو، په کار نه دی چې یو بل خپل حقونه چا ته پرېږدو. موږ ته یو چا خبره کوم ولې ازادي حلوا په لیک نه دي چې زموږ تاسې دا خو تاسې یې واخلئ. موږ مبارزه کوو د دې لپاره او په دې میدان باندې موږ درو د خپل صلاحیت مطابق په دې میدان کې درو، د خپل پوهې مطابق موږ تاسو سره درو. او دا په دې موږ تاسو احسان نه درباندې کوو چې موږ درسره درو. دا وطن زما دی، زما او ستا برابر دی. زه په دې کې ستا برابره برخه لرم، نو زه د خپلې برخې دپاره مبارزه کوم. او زه بلکې دلته ناست دا ټول ځوانان او مشران په دې پوهه شي چې دا مبارزه چې کومه ده، اوس خبره هم نشوه په دې باندې ډېر ښه مجلس وسوئ چې په کامل مبارزه کې بغیر د ښځې دې ته لاسرسی په دې کې بریا خو در دې مرامه رسېدل چې کوم دی دا ناممکنه خبره ده. که چېرې موږ دا کولی شو، موږ ډېر زوړ تاریخ لرو او په دې کې دا مبارزه په اکثریت کې سړو کړي ده، داسې په حساب زنانې ورسره وې، خو هغه رنګه دوامداره نه ده پاته شوې. که دوامداره پاته ده په داسې په دا اوس شکل کې، خو موږ بریا ته نه یو رسېدلي. د دې بریا د رسېدلو دا دومره د ځنډ وجه هم دا ده چې موږ په یوه پښه باندې سفر کوو او په یوه پښه په یوه سترګه کار کول، سفر کول، دا انسان نیمانی وي، بلکې بل انسان ته معذوره ویل کېږي. نو په معذوره بدن باندې څوک خپلواکي نه شي اخیستلی. که موږ غواړو چې خپلواکي ترلاسه کړو، نو موږ به له خپله بدنه دا معذوري چې کومه ده دا به باسو. دلته زه له ما سره خوندې دي، وررې دي، ورنګیان مه، دا ټول موږ په دې جلسهګاه کې ناست یو. دا د ارمان د هغې نظریې سمر دی چې موږ ته راورسېدی. او نن په کلاسیکلا ښار کې په دې جلسه کې چې کومې ښځې راغلې دي دلته ناستې دي، دا د ارمان د ارمانونو یو اړخ دی او دا ډېر ضروري اړخ دی چې تر څو دلته
شنتي اوسني په کار مبارزه وکي موږ به هم داسي غلامان او داسي بے وصلہ او داسی په هر چوک شهیدان او په هر غلې کې د نامانو مدلا لالا چې کوم دی مړ په یو او هم دا رنګ به د یو دوه دوه کسانو د یو څو ورځې په مناسبت به احتجاج کوو بیا به دا لړۍ هم داسي دوامداري موږ زه به دې ارمان د شهادت په شور کې به ما هر وخت دا ویل چې خدای دې وکړي چې دا ارمان د دې وطن د دې خاورې د دې مبارزې د لارې اخري شهید شي خو له ما دپاره به هغه تسلسل روان دی او ګورو به چې چیرې به دا تسلسل لري. ارمان په دا معلومه وه چې زه که په داسې معاشره کې دا دومره لوی زنځیر ماتوم نو دا اسانه کار نه دی، په دې کې به خامخا ماته خنډونه جوړه شي او ورته جوړ شو خلکونه دا ډېر هغه موږ ته معلوم دي چې څه څه پېښې شوې. خو ارمان په خپلو شعرونو کې هم ښځه ستایلې ده، ښځې ته یې پیغام ورکړی دی او د ارمان دا شعر په کار دي چې دا ښځې یا به واوري ارمان ته احتجاج کړی دی او که بیا موږ غواړو چې موږ د ارمان په چم احتجاج وکړو ارمان ها احتجاج د ښځو په حق هم کړی دی. زما په مذهب کې ناروا، ستا په مذهب کې روا د یوې پیغلې پر سنسار ما احتجاج کړی دی، د پیغلې پر سنسار، د پیغلې پر حقوق کېدای شي چې ډېر لږ خلک احتجاج کړی. ارمان په خوندو ته دا وایي چې حق کې پرېږده، دې ته هم دا بد وایي کوم په انسان چې درته وایي دلته موږ په انسان وایي دا ډېره ګرانه وه، په داسې معاشره کې خور له ځان سره سیاله کول او بیا هغه خوندې له ده سره هغه شخ بدره کول دا ډېر لوی کار دی او هغه د ارمان له کوره دا کار شروع شوی. ارمان سیاسي مبارز و، ارمان له اووم جماعت ده، په دې سیاسي مبارزه لاس پورې کړ، د ژوند تر اخري ساعت پورې په دې سیاسي مبارزه باندې ولاړو. ارمان هم د شعر له لارې مبارزه وکړه، هم یې د لیک له لارې مبارزه وکړه، هم یې پر روډ باندې په زند آباد مرد آباد له لارې مبارزه وکړه، هم یې د سټیټ د جوړولو له لارې مبارزه وکړه، هم یې د سیکیورټي کولو له لارې مبارزه وکړه، هم یې د تلاشي کولو له لارې مبارزه وکړه، هم یې د هلکانو د ځوانانو د روزلو له لارې مبارزه وکړه. دا چې څومره هم څومره قسمونه هم د مبارزې د هغه ټول ارمان کړي دي. د ارمان د دې مبارزې مقصد هم دا و چې دا غلام نور له دې غلامۍ خلاص کړي، نور یې له دې بدمرغۍ خلاص کړي، یو خپلواک وطن زموږ په نصیب شي. ارمان که شاعري کړې ده، که ادیب و، په دې هر څه کې ارمان کام راټول کړی دی، په هر څه کې یې د کام خبره کړې ده. ارمان پر خپل ځان باندې دومره باور و چې هغه موږ د ډېر لوی کام دلته دعوا کوو چې پښتون افغان وطن چې کوم دی دا ډېر لوی دی، موږ ډېر زوړ تاریخ لرو، په دې کې اکثر شک هم نشته. خو ارمان دې ټول ولس ته دا پیغام ورکړی د خپل شعر له لارې او دا یو شعر دی موږ راواخلو، نو موږ د ارمان جرأت د هغه حوصله له دې شعره د خپلې چې هغه په خپلو مټو باندې څومره باور و. وڅوک ملګری کوي کنه زه یې هم غواړم دا خپل خاور خپل اختیار ما احتجاج کړی دی، هغه د خپل خاور اختیار نشته، بیا که څوک په دې ملګرتیا کې ورسره تله کنه ورسره تله د ده په خپل سر چې څومره وخت و هغه به دا کوي. او اوس د ده د شهادت بعد هغه احتجاج مضبوطه شوی دی، ځوانان دي، پیغلې دي، هغه د ارمان د ارمانونو احتجاج پر مخ وړي. ارمان ارمان د شاعري کوم شاوس په ډیر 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 سړي کې پراته دي. ارمان د سوري افغان چې کوم ارمان و د شیرالي پاچا پاک دای کړه ولس ته ورازونه کوي، ولس ته دا وایي چې د سوري افغان دعا قبول اوس راته ښکاریږي، جنازه په خپل لاس د خپل لاهور اخی لاهور د شیرالي پاچا پاک دا نه شروع کړل. د سوري افغان ارمان چې کوم دی ارمان نو یې کړی دی. ارمان
Pe Maidan bani de jang stau. Arman jang stau. Arman de tie rânzur bătan ilaj stau. Pe tie riasat ralei aoli stată biboastă. Zora nu ne-am cinit cu mă. Suc jang năpii, dăm că bădăcear, n-am năpii stă, dăm că bădăcear, dușmân să rădăceam, că mă năpii stă, da, hăr să ne stă. Хуза арман да ташаш. Дамте че муж наш да тун. Ага зваранди, ага пигриди, ага башаранди. Че хам да арман да утам че да арман у арман са. Тумра на аварен арман ну че муж му. Мото дир харан пати су. Ху арман, тарпкул у арман уну, да кам да арман уну, да кам да штабакс. А да да су калей тар зая, расаулю да пара. نو ارمان یو پښ پر نظریا ته د کان د خپلواکۍ دلاري نو راځي چې موږ دلاري خپل کو راځي چې دا نظریا خپل کو همي شګ خپل کو همي سړی خپل کو بیا د وطن ازادي د وطن خپلواکۍ اخیستل چې کوم دی دا آسان کار دی دلته موږ د دې غورځنګ لا د پښتون ژغورنې غورځنګ لا لري د ارمان تر منځو خو ارمان یوازې د دې غورځنګ نه ارمان یوازې د کوم سیاسي ګوند نه ارمان د دې ټول پښتون ژوند ولس ارمان دی په کار دی چې هر څوک یې ولمانځي ارمان پکار دی چې پروفیسران یې ولمانځي پکار دی چې استادان یې ولمانځي پکار دی چې ادیبان یې ولمانځي پکار دی چې شاعران یې ولمانځي پکار دی چې مزدوران یې ولمانځي پکار دی چې هر هغه څوک یې ولمانځي څوک چې د دې کام د دې وطن په خواخوږی باندې د دې وطن باندې خوشش د دې وطن بدمرغي ورته معلومه ده او د غواړي چې د دې وطن د دې بدمرغیو ته نور د پای ټکی کښېږدي نو ارمان خپلول بحیثیت یې د یو نظریې دا ضروري کار دی او پکار دی چې له دې سټېجه له دې جلسې موږ له ځان سره دا ټول پښتون افغان وطن له ځان سره دا کول دا اهد وکړو چې موږ به د کام د خپلواکۍ لپاره هم هغه رنګه مبارزه کوو لکه څنګه چې ارمان کړې وه لکه څنګه چې زموږ نورو اتلانو کړې وه خو په شرط یې ده چې موږ به له دې بعده که بیا مبارزه کوو هغه به مکمله بحیثیت یې کوم دا مبارزه کوو بحیثیت یې کوم معنا ښځې او سړي ګډ د دې غورځنګ تقریبا تر کال هم زیات وخت وشو چې علي پښتین په جیل کې بندي دی علي وزیر په جیل کې دی ډاکټر سید عالم مسعود دی نور الله ترین دی داسې ډېر د کراچۍ ځوانان دي او یوسفډال دی دا پاکستان ریاست نیولی دی د هغو جرم هم دا دی چې وطن د دې کام د دې ولس د خپلواکۍ خبره کوي ولس دې پښتون ته ژوندون غواړي دې غلام قوم ته ازادي غواړي دې لوټري قوم ته خپلواکي غواړي نو موږ د دې سټیج د دې جلسې نه په مناسبت دا پیغام لرو دا مطالبه لرو چې په کار دی دا نیول شوي ملګري زر تر زره راخلاص یو دلته ځوانانو ته دا پیغام دی چې موږ به مبارزه کوو په مبارزه د قومي مبارزه ډېر اسانه کار نه دی
بخوش رازی و هند برازی شهادتون برازی خود دستور چې موږ خپل وړاند ته نوی رسیدلې دا مبارزه به هم دارنګه دوامداره ساتیو د ارمان شهید د دویم کلین په مناسبت جلسې تقریبا په ټولو جنوبي پښتونخوا کې کله لپاره خپل وطن کې روانې دي نو ستا اوس پر دوه تاریخه به څوک بیدیا باد کې کوي دارنګه د بوري ملګرو پر یو ویشت فروري باندې جلسه اعلان کړې ده هغه به د ارمان شهید کلین مادي چې چاته هم داسې متاسانه وي ورته رسېدلی شي یا څوک ځان د دیکا مسفاران ګوري نو په کار دی چې موږ داسې هرې جلسې هر ولسي غونډو ته ځانونه ورسوو او د کام په بیانیه د کام په سوال باندې ځانونه پوه کړو او د کم شهیدان کم مبارزین چې د شیشې لپاره مبارزه کوي په هغه ځان پوه هم کړو او په هغه لاره باندې له دوی سره سفر وکړو نو د دې راغلو زیرو شاوخوا چې ځینې راغلي دي زموږ ډېر جلسې ته د هغو مننه چې دلته راغله له موږ سره یې په دې جلسه کې ګډون وکړي چونکې د زموږ دلته نارې او شعار خو هر څه شته زه به د دې نارې چې دا اوس په غورځنګ کې مشهوره ده او ارمان ډېر وختي دا شعر لیکلی زه به د دې شعر له لارې هغه ناره ووایم بیا به له تاسو رخصت اخله د ترهګرو شاته لاس دی د وردی خبر سی په دیوال کاژم دا شعار ما احتجاج کړی دی ما نه یو جو دهشتګردي یې سکې بچې ورته مننه ډېر زیاته مننه د ټول ولس د کلاسې کلا د ټول ولس او دا شاوخوا زیرو څخه راغلي د ټول مېرمنو ملګرو زړه ته مننه کوم تاسو مور سره دا جلسه درنه خپل احساس درنه کی دا پښتون ژغورنه ورڅنګ د کور کې چې ملګری هیڅوک هم نه دی ټول بدلکار یا د سلام په توګه دا کار کې ارزو دي خپل سره سره ها مدير متخبر غپارا غپارا موبایل ورکه پتې موبایل ورکه غپارا موبایل راړه موبایل خلاص کوي ټولو ملګرو زه خلاص کوم دلته بنا د سټیج پاته مسکار کو ډېر بخښنه غواړو یار خلاص درته کوم ملګرو ته چې دا موټران نری هغه جراسي راخلي